يو كلام نيجي وختم مش زكا د جهان سر تعلق جوړ شلو زما چې د جانان سر تعلق ها ډیر خو او مون خود به د غیار د غلامۍ زنجیر کې گیر یو مون خود به د غیار د غلامۍ زنجیر کې گیر یو چې ختم مو په زړه کې شو ایمان سر تعلق او نظر کې وستول سپک او درون را تخکاریگی نظر کی وستول دو درون او سپک را تخکاریگی بس مل رمانور دو کلی خان سر او ماتل دو بل پا غم دو زر دو در دو دی جللی ماتل دو بل پا غم دو زر دو در دو دی جللی خونه لری زما سن دو خبگان سر تعلق او رازی چی او نارا دو انکلاب اکلو ملگرو رازی چی او نارا د انقلاب وکړو ملګرو تر کمی به زمون وي دې زندان سره تعلق ډېر ښه بیا وایه رازی چی او نارا د انقلاب وکړو ملګرو تر کمی به زمون وي دې زندان سره تعلق او بس مونږ یو چې تر اوسه د غفلت په خوب ودی یو بس مونږ یو چې تر اوسه د غفلت په خوب ودی یو کامونه نور لري اوس د اسمان سره تعلق ډېر ښه زبردست ډېر ښه مننه جی او اخیری شعر دی چې سلیم او سیتا د زړه په وینو خر انګین کړه سلیم او سیتا د زړه په وینو خر انګین کړه غزل چې دی لري د هر ارمان سره تا ډیر خبر